مولانا د دغه ځوان افغان سندرغاړي زین الله زین خان لومړنۍ ویډیویي سندره ده. پیل یې پر عرفاني سبک او هنر کړی. مینه، سوله او یو د بل منل د دې سندرې اصلي پیغامونه دي. پیغامونه یې دومره مهم دي چې په دریو ژبو یې تکراروي. دا سندره یوه میاشت مخکې پر یوټیوب خپره شوه او تر اوسه 15,000 واره کتل شوې. ښاغلی زین خان وایي دا سندره یې د ختیځې موسیقۍ په ریتم په داسې حال کې د رڼا د راتلو په هیله جوړه کړې چې پر وطن یې د اور لمبې خورې دي. په نوې دوره د ځواني کې یو څه وخت اسلامي فرهنګ یا اسلامیک کلچر زده کړې مې ترسره کولې او همدا شکل دغه د یو نوې پیل زما د تحقیق د موسیقي په بخش کې، یعنی خصوصا د موسیقي په بخش او د اسلامي موسیقي او عرفاني موسیقي په بخش کې. کمترین هڅه زموږ دا ده چې خلکو ته امید ورکو او د نورو په شونډو باندې مسکا راولو. عرفاني موسیقي په افغانستان کې اوږده سابقه لري، خو په تیرو څو لسیزو کې د بیا غوړېدو امکان له لاسه وتلی. ښاغلی زین خان چې د لوی عارف او شاعر حکیم سنایی غزنوي په ښار کې زیږېدلی، وایي ډېرو یې د هنر هرکلی کړی. د خلکو استقبال ډېر شو. موسیقي د هر هیواد، یعنی سنتي موسیقي د هر هیواد د کشف و آینه ده د ارزښتونو، هغه ارزښتونه چې هیر شوي دي او زموږ هویت د الهي هنر یوه ریښه ده چې کله کله هغه مو ورکه کړې ده، یعنی کله کله هغه ورکو. دا د ښاغلي زین خان د یوې بلې هغې سندرې یوه برخه ده چې پکې د توندلارۍ او تاوتریخوالو پر ضد یې د زړه خبر کړي. ښاغلی زین خان وایي ځکه په څو ژبو د سولې او مینې پیغام اوروي چې ټوله نړۍ یې واوري. نن چې په ډېری ممالکو کې بدبختي، جنګ، بربریت ته همدا علت ده چې موږ خپل ځان هیر کړی ده، موږ خپل اصلیت هیر کړی ده. ګورې موږ وارثین د یو ډېر غټ تمدن چې هغه اسلام دی چې ډک له عظمت، انسانیت او ډېر لوړوالي نه ده. ټول کوشش زموږ دا ده چې موږ یو خلک یو توازن ته را دعوت کړو، یو عدالت ته، یو دینی اخلاقو ته چې هغه ټول زموږ اصلي زموږ د دینی فرهنګ نه اخلي. ښاغلي زین خان د موسیقي په ډګر کې په بهر کې زده کړه کړې او اوس د عرفاني موسیقي په ډګر کې د زده کړو ته دوام ورکوي. دا په داسې حال کې د تاوتریخوالو پر ضد د هنر له لارې غږ پورته کوي چې هره ورځ په افغانستان کې تاوتریخوالی د یو شمېر افغانانو ژوند اخلي. My life full of mistakes, my heart's full of shame, heart's full of shame, but أنت عفو أنت غفور.